مرګريه ولې ته خدا سي ټوخېږي هغه سره پورې د اواز راځي څه چل شوی یاره وروره یو هفته شوه اوس ټوخې مې دی بیخي د سمېدو نوم نه دی یار نو داسې چل وکړه نو علاج وکړه که نه چېرته صحیح والله وروره نو پریویټ او سرکاري ډاکټرانو باندې ستړی شوم نه ټیکېږي کېږي یاره شپه خو مې بیخي ناکراره داسې چل دی زما وروره هېڅ ټینشن ماله اسان علاج درته دا رور دی ښي هغه وکړه انشاءالله ټیک ټاک به شي خو به غټ کار داسې چل وکړه دا والا کف سیرپ دی سلکو کپنی والا ملټي نیشنل کمپنی ده کلیئرویز نوم یې دی دا استعمال که 2 ټایمه ټوخې موخې به د داسې غیب شي لکه جادو نو اوس اوس ته ما اوس کتې نه چې د ټوخې دې ودرېږي تا خو ځان غرق کو ظالمه اوس به دې پیپړې میپړې په بهر راوځي والله ذایقه هم ښسته ده یار ذایقه هم مزېداره ده ملټي نیشنل کمپنی ده او که نه مهرباني وروره د ښه ایزي میلاویږي کم میډیکل سټور ته ځې ورته وایې صرف ما ته کلیئرویز راکړه د سلکو کپنی درته به یې درکوي بالکل نان سیډیټیو دی سایډ افیکټس نشته دی برونکوډایلیټر دی ښه هېڅ قسمه پریشاني نشته ښه ډاډه استعمالولی شي ټیم استعمالولی شي وړولی هم ورکولی شي لویلی هم ورکولی شي دې باندې کلیر ډسکرپشن لیکلی د ډوزیج چې څومره عمر والا ته به څومره ورکوي نو تا ته هم دا هایلی ریکمنډډ دی او دې سره سره کتونکو ته هم ریکمنډ دی که چېرې تاسو هم د سینې تکلیف دی ټوخی راځي بلغم راځي اوچ ټوخی وي پروډکټیو کف وي د هغې دپاره دا چې کوم دی بیسټ سلوشن دی سیلکو کمپني ده ملټي نیشنل کمپني ده نان سیډیټیو دی برونکوډایلیټر دی دا کف سیرپ دی او د کلیئرویز په نوم دی که چېرې تاسو وایئ چې موږ دا استعمال کړو د ټوخي تکلیف دی درته لاړ شه میډیکل سټور ته هلته ووایه ما ته کلیئرویز سیرپ را د سیلکو کمپنی دا به درته درکړي صرف اور صرف په 350 روپۍ 350 روپۍ خو چې لاړ شو د 1000 ټوخې وي 300 دوی راکړي چې نه دی غر کړه دغه خو مسله ده که نه که سټارټ کې 350 روپۍ استعمال نه کړي بعد کې به د په شان 3000 روپۍ خلي نو لاړ شو همدا هېڅ استعمال کا او د ریزلټ به تاسو ته خپل هم پته ولګي صحیح ده ورور مې ورشه بس یو ماسک ولګوه چې دا یخ هوا در باندې نه لګي دا یو 2 ټایمه استعمال که ځه ورځه مهرباني ځه ورځه